السلام علیکم، تاسو ګورئ د پی ټی وی بولان پښتو خبرونه او زه یم الیاس کاکړ. یو نظر په سرټکو. د وزیر اعظم محمد شهباز شریف په صدارت کې د شر خوښونکو د مخنیوي لپاره ځانګړي فورس جوړولو پریکړه وکړه شوه. صدر آصف علي زرداري ویلي دي چې پاکستان د فلسطینیانو نه ختمېدونکي حق خود ارادیت ملاتړ لپاره پخه اراده لري. وزیر اعظم محمد شهباز شریف ویلي دي چې هغه د فلسطیني ولسونو د حق خود ارادت د ترلاسه کولو لپاره د پاکستاني ولس لخوا د ملاتړ غبرګون کوي. نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ډار به د اقتصادي مرستې د تنظیم د وزیرانو د کونسل په 28مه غونډه کې د ګډون لپاره په 2 دسمبر د ایران سرکاري دوره کوي. او اوس د خبرونو تفصیل. د وزیر اعظم محمد شهباز شریف په صدارت کې وشر خوښونکو د مخنیوي لپاره ځانګړي فورس جوړولو پریکړه وکړل شوه. د وزیر اعظم محمد شهباز شریف لخوا او فورس ته په نړیواله توګه مسلکي تربیه او وسایل ورکولو هدایت هم وکړل شو. د وزیر اعظم وینا وه چې په اسلام آباد کې انتشار او خلک پارونکي په د قانون و چوترې ته راوستل شي او په سباوان کې د دې ټول چاپیریال د مخنیوي لپاره جامه لایحه عمل تر لتیرولو حکم ورکړي. صدر آصف علي زرداري د فلسطین ولسونو د حق خود ارادیت لپاره د پاکستاني د غیر متزلزل ارادې غبرګون په کولو سره وویل چې پاکستان د فلسطینیانو نه ختمېدونکي حق خود ارادیت ملاتړ لپاره پخه اراده لري. د خپلواکي، عزت او انصاف لپاره د فلسطیني ولس جایزه هلو ځلو کې د هغوی سره ولاړ یو. نړیوال ورورګلوي دي د فلسطیني ولس نسل ختمولو درولو لپاره سمدستي او فریکنده ګامونه واخلي. د مملکت صدر وویل چې پاکستان هم د حق له اسرائیل او د هغه د مشرتابه د اعتصاب لپاره د ټولو ګامونو هرکلی او ملاتړ کوي. د فلسطیني ولس سره د یووالي د ورځې په موقع وزیر اعظم محمد شهباز شریف په خپل پیغام کې وویل چې هغه د فلسطین د منصفانه هواري او د فلسطیني ولسونو د حق خود ارادیت د ترلاسه کولو لپاره د پاکستاني ولس او حکومت لخوا د ملاتړ غبرګون کوم. د 9 اکتوبر کال 2023 وروسته په غزا او لویدیځه تراټه کې اسرائیلي جاریت په هکله دغه د فلسطیني د تاریخ ډیر غمجن کالو ډیر زیات ظلم روان دی. هغه وویل چې اسرائیل تر اوسه پورې 43,000 فلسطیني ماشومان، ځوانان، میرمنې او کوچنیان وژلي دي. وزیر اعظم وویل چې پاکستان د نړیوالې ورورګلوۍ څخه غوښتنه کوي چې هغوی په فلسطین کې د اسرائیل له خوا ظلمونو سمدستي درولو لپاره کاروایی وکړي. نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ډار په د اقتصادي مرستې د تنظیم د وزیرانو د کونسل په 28مه غونډه کې د ګډون لپاره په 2 دسمبر د ایران سرکاري دوره کوي. د بهرنیو چارو د دفتر د بیان مطابق نائب وزیر اعظم به د ECO چارټر لپاره د پاکستان د ارادې غبرګون کوي. د سړک او ریل راداریانو ترقي له لارې ECO په سیمه کې د زیات څخه زیاتو اړیکو هیلې به څرګندوي. وزیر اعلی بلوچستان میر سرفراز بگٹی په گورنمنٹ گرلز پوسٹ گریجویټ ډیګري کالج کوټه کې په 50 لوستونکو نجونو پینک سکوټیز وویشل. د سکوټیانو ویش په قراندازي وسو. رپورټ کوي د کوټې څخه وقار احمد. वजीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी कहते हैं पाकिस्तान के खिलाफ मुनज़्ज़म साजिशें हो रही हैं। गैर मुतवाज़िन तरक्की को इशू बना के रियासत के खिलाफ नौजवानों के जहन खराब किए जा रहे हैं। पाकिस्तान है तो हम हैं। बहुत बड़ी मुनज़्ज़म साजिश हो रही है पाकिस्तान के खिलाफ थ्रू दिस सोशल मीडिया। आप सब सोशल मीडिया के यूजर हैं। आप लोग इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, फेसबुक, ट्विटर, टिकटॉक, स्नैपचैट एंड सो ऑन, लेकिन प्लीज फॉर गॉड सेक बहुत मुनज़्ज़म किस्म के ममालिक में सेल बैठे हुए हैं
जो पूरा दिन आपको वॉच करते हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए आपके दिमागों के अंदर घुसते हैं और आपको आपकी रियासत से दूर करते हैं, आपको पाकिस्तान से दूर करते हैं, झूठा प्रोपेगेंडा करते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए दूसरे मुल्कों से रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। नौजवानों को तरक्की के मौके देना हमारा अज़्म है। रियासत के खिलाफ बच्चों की जहनसाजी की जा रही है। यू हैव टू सपोर्ट मी। आपने आगे बढ़ना है अपने पाकिस्तान के लिए इंशाअल्लाह ताला। करप्शन के खिलाफ सबको मिलकर जिद्दोजहद करना है। मेरिट को यकीनी बनाना भी हुकूमत का अज़्म है। न तालीमी इदारे बंद होने दूंगा, न ही बलूचिस्तान में कोई मुलाजिमत बिकेगी। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर सरफराज बुगटी ने पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री कॉलेज की तालिबात में 50 इलेक्ट्रिक स्कूटी बाइक्स की चाबियां तकसीम की। स्कूटी बाइक्स की तकसीम कुरा अंदाजी से हुई। वकार अहमद, PTV न्यूज़, कोयटा। وزیر اعلی بلوچستان میر سرفراز بگټي بې سیمه د ټاون کمیټې درجه ورکولو اعلان وکړی. په واشه کې ولسی غونډې ته په وینا کې وزیر اعلی د بې سیمې ټاون کمیټې او د ضلع کونسل د پاره د 10 کروڑه ګرانټ اعلان وکړی. میر سرفراز بگټي د ټاون کمیټې واشک د پاره هم د 10 کروڑه کالدارو سره د واشک په د فند کې کلنی واره اعلان وکړی. هغه ویل چې مشتلری فروت واشک ضلع د ډیر په شاته پاتې کېدو حساس دی. صوبایي وزیران میر شعیب نوشروانی، میر ظهور بلیدی، میر سلیم کوسا، میر صادق عمرانی او اعلی واکمن هم د وزیر اعلی سره ملګری وو. د رخشان ډیویژن څخه چونسوي MNA میر عثمان بادنی او د اپوزیشن مشر میر یونس عزیز زهری هم په غونډه کې موجود وو. د نائب وزیر اعظم او د بهرنیو چارو وزیر سینیټر اسحاق ډار سره د بلوچستان گورنر شیخ جعفر خان مندوخیل په اسلام آباد کې لیدو کاته وسو. په لیدو کتو کې د صوبې د چارو په اکله خبرې وسوې. په بلوچستان کې د استادانو کمبود پوره کولو د پاره په کنټریکټ استادان برتی کیږي. د بلوچستان حکومت بیان شاید رند وینا ده چې برتیانی به د کنټریکټ په بنیادو خاص په میرټ کیږي. رپورٹ کوي د کوټ زخه وقار احمد. बलूचिस्तान में 9000 टीचर्स कॉन्ट्रैक्ट पर भर्ती किए जा रहे हैं। तनख्वाहों का पैकेज बेहतर होगा। तर्जुमान बलूचिस्तान गवर्नमेंट शाहिद रिंद का सूबे में तालीमी इस्लाहात के लिए किए जाने वाले फैसलों से आगाह करते हुए कहना था, भर्ती सिर्फ मेरिट पर ही होगी। किसी उम्मीदवार की भी डिग्री जाली पाई गई तो 3 साल के लिए किसी भी सरकारी मुलाजिमत के लिए नाअहल करार दिया जाएगा। साथ ही कानूनी कार्रवाई का भी सामना करना पड़ेगा। कॉन्ट्रेक्चुअल जो टीचर्स हैं जिन्हें 18 माह की मुद्दत के लिए अपॉइंट किया जा रहा है, कॉन्ट्रैक्ट की बुनियाद पर और यूनियन काउंसिल की बुनियाद पर उसकी जो मेरिट मुकर्रर की गई थी, ये SBK के टेस्ट के अलावा जो कॉन्ट्रैक्ट अपॉइंटमेंट्स हैं उनकी मैं बात कर रहा हूं, उसके लिए जो मेरिट डिसाइड किया गया था वो मेरिट वाज़े तौर पर ये था कि मैट्रिक, FA और ग्रेजुएशन के जो नंबर्स हैं उसकी बुनियाद पर जो भी बंदा हाईली क्वालिफाइड होगा उसे अपॉइंट किया जाएगा। 4000 कॉन्ट्रैक्ट टीचर्स के साथ 3891 असातिज़ा की तैनाती के अहकामात भी आइंदा हफ्ते तक जारी हो जाएंगे। भर्ती के लिए 430 इम्तिहानी मराकिज बनाए जाएंगे। एग्जामिनेशन सेंटर में CCTV कैमरे और FC तैनात होगी। इम्तिहानी मराकिज के 300 मीटर्स की हदूद में उम्मीदवारों के अलावा गैर मुतल्लिक़ा शख्स के खिलाफ FIR दर्ज हो जाएगी। अगर किसी के डॉक्यूमेंट्स टेम्पर्ड या बोगस पाए गए तो उनके खिलाफ कार्रवाई भी की जाएगी कानूनी तौर पर। 1 महीने का टाइम दिया गया है डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन का और ये डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन खुद करेगी। तर्जुमान का कहना था, सूबे में कई स्कूल टीचर्स की कमी की वजह से बंद थे। टीचर्स की कमी को पूरा करने के लिए हुकूमत ने मुकामी सतह पर असातिज़ा भर्ती करने का फैसला किया। वकार अहमद, PTV न्यूज़, कोयटा। د هنې 222 کوټې په نسج په زمینی چوند په 14 جنوري 2025 کیږي. الیکشن کمیشن د الیکشن شیډول جاری کړی. د همینه حادل بازی د ډی نوټیفای ورسته الیکشن کمیشن په حقله د بیا چوند نوټیفیکیشن جاری کړی. نوټیفیکیشن د سیکشن 50 الیکشن ایکټ او د آرټیکل 243 د کلاس 4 لاندې جاری کړل شوی دی. د الیکشن شیډول مطابق پبلک نوټس به 2 دسمبر کیږي. د ټاکنې کاغذات په 4 څخه تر 6 دسمبر جاری کیږي. د امیدوارانو نمونه اعلان به په 9 دسمبر کیږي. د کاغذاتو کتنه به تر 19 دسمبر پورې کیږي. د ریټرنینګ افسرانو په فیصلو په حافلونو په 14 دسمبر کیږي. اپیلیټ ټریبیونل به تر 21 دسمبر پورې په اپیلونو فیصله کوي. په 22 دسمبر به د امیدوارانو نظرثانی فهرست جاری کیږي. تر 23 دسمبر پورې به امیدواران خپل نمونه بیرته اخیستلی شي. د چوند نقشې به
په 4 جنوري جاری کیږي. د MNA 222 د زمینی چوند د پاره د ریټرنینګ افسرانو د لګولو نوټیفیکیشن هم د الیکشن کمیشن څخه جاری شوی دی. د هارو ډي هارو او د اسسټنټ ریټرنینګ افسرانو تعیناتی د سیکشن 551 الیکشن ایکټ لاندې کول شوی دی. د لورلای بلوچستان څخه د افسوس وړ خبر. لیوی ستنګ چیک پوسټ د نږدې د ډامپر او موټر کی ټکر په موټر سپاره 15 کسان په موقع په اک ورسېدل. مړی و DHQ لورلای ته یوړل شو. په اک رسیدونکو کې د ډیګري کالج لورلای پرنسپل محمد یوسف هم شامل دی. په بلوچستان کې د ژمي د موسم لومړی باران نن وسو. د باران څخه موسم یخ سو. ریپورت کوي د کوټ څخه عزیز بری. بلوچستان میں موسمی سرما کی پہلی بارش کے بعد خشک سردی ختم، موسم سرد ہو گیا. میٹ آفس کی طرف سے جمعہ سے شمالی بلوچستان میں بارش اور پہاڑوں پر ہلکی برفباری کا امکان ظاہر کیا گیا تھا. کلات، مستوں، کوئٹہ، قلعہ عبداللہ، چمن، پشین، توبہ کاکڑی، کان، مہترزئی اور گلستان کے علاقوں میں وقفے سے بارش اور ژالہ باری کا سلسلہ تمام دن جاری رہا. طویل عرصی انتظار کے بعد موسم سرما کی پہلی بارش سے شدید سردی کے اسپیل کا بھی آغاز ہو گیا. ہفتے کے روز بھی کوئٹہ، زیارت، پشین، قلعہ سیفلا، موسیٰ خیل، چاگی، خزدار، پنجگور، کیچ اور واشک میں ہلکی اور تیز بارش کی پیشن گوئی ہے. پہاڑوں پر ہلکی برفباری کا بھی امکان ہے. گزشتہ 24 گھنٹے میں کلات کا ٹمپریچر 1.5 ڈگری سینٹی گریڈ، کوئٹہ 4، مسلم باغ 6، یوب 7 اور پشین میں کم سے کم درجہ حرارت 9 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہا. موکلانڈ کوسٹل بیلٹ پر گوادر 33.5 ڈگری کے ساتھ سب سے گرم رہا. ساحلی پٹی پر رات کے اوقات میں کم سے کم درجہ حرارت پسنی میں 16 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا. موسم سرما کی بارش سے خشک سردی کا خاتمہ ہوا. سردی کی یہ بارش ہمیشہ سے بلوچستان میں باغات اور فصلوں کے لیے بھی بے حد فائدہ مند ہوتی ہے. عزیز مری، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کوئٹہ. او اوس په پای کې تاسو وګورئ د بلوچستان د ځینې ضلعو د موسم حال او مشترک اجازت د خدای په امان.